دا يورور سوال كده دي دا باخرنه سوال والو وي زما رور دي او د پینځه شو کالو نه زیات عمر دي خو هغه ته دماغي سلک ډیر مشکل شته ډیر نه لک ډیر او موږ غواړو چې دله واده وکړو نو دله واده کول جایز دي کنه هو ته هغه ته معمولي د دماغو مسله ده د ذاکرې ذهن جواب داري چې دله واده کولی شي کیسه حرج نشته چې چاته ذهني معمولي مسله ده دله واده کولی شي خو پای کې شرط دا دی چې د ټول حقیقت به جنۍ ته او د جنۍ کور والا ته بیانوي چې دا زموږ ورور دی زموږ زوی دی دله موږ واده کول غواړو خو ده ته دا مسله شتي نو که چېرته هغوی سره د دې مسلې په دې باندې راځي دي نو بیا به کې سهار جنشتي ورسره دویمه لازمه خبره څه ده دویمه لازمه خبره چې د دې الک پلار یا وروڼه هغوی به دا ذمواري الي چې په داسې حالاتو کې چې کله د ده ذهني څه مسله راشي نو د ده د دې ښځې او د دې بچو به دوی خیال ساتي ولې بیمار دی نو که بیماری کې دی پرېښودی شو نو ښځه او بچي ضایع کیږي نو د دوه خبرې پکې لازم شوې څه څه د ده حالات به هغوی ته بیان کړي دویم ذمواري به اخلي چې صحیح ده هغوی وایي چې صحیح ده موږ به دې راځي یو دې هلک کې به دا عیب وي موږ ورته خپله لور خور ورکوو هغوی ورته وایي که چېرته ده ته دا مسله راغله او ده د خپلې ښځې او د بچو خیال نشو ساتلی نو کور کې چې کوم مشران دي یا کشران دي نارینه د هغوی دا ذمواري دی چې د ده د بچو او د ده به د ده د ښځې به خیال ساتي ورسېدی به کنه ځکه چې دا د یو انسان د ژوند مسله ده ما دا خبره ډېره نوټ کړې ده زموږ په دې خلکو کې او ډېره د افسوس خبره ده چې موږ صرف د خپل زوی دپاره د خپل ورور دپاره ښایسته جنۍ دینداره پښتنه مضبوط نسب والا مالدار او دې پسې ګرځو او دې ته نه ګورو چې زموږ دا ورور څنګه دی زموږ دا زوی څنګه دی د یعنی زه خو د ده سوچ کومه او دغه سوچ هم وکړه کنه چې ته د یو جنۍ ژوند هم تباه کړې کنه اسلام چې په یو سړي کې په صحیح معنو وي کنه دینداري څه ته وایي زه راته ووایم لکه مثال دله درکم زما زوی دی او هغه بېدینه دی مثال او یو کس مالا زما دې زوی له لور راکوي چې زما دا لور ده ډېره دینداره ده ډېره ښه جنۍ ده زه ستا دې زوی له درکومه دینداري دا ده چې زه ورته واضح وایم چې ګورئ زما زوی څه دی بېدینه دی ګورئ ځکه چې د دوی مې ارمان دی چې زموږ دې دینداري لور ته دینداره سړی میلاو شي دوی هم دا ارمان دی نو یوازې دې ته سوچ مه کوه چې زما ورور او زما زوی او زموږ کشر دې ته هم سوچ وکړه چې دی بل طرف ته هم انسان دی د هغوی هم ارمانونه دي نو جایز دي که چېرته دې ته ذهني معمولي مسلې خو چې حقیقت بیان کړي.